د یورپ د لوپرانو مخې ونیوله زه خاص قدرداني کوم ځکه ما ورته چې مالې جبار خیل صاحب ته خو پښتون خیر د ما در اوچت که زه دته ډېر مینهوال یم خو زه د جبار خیل صاحب د هر افکار زه قناعت بخش نه یم ادنا طالب ته څوک ویلی نه سي چې دا کار مهرباني بل مرګري ته ټولو ته سلامونه نیک هیله څوک چې لاندې ګوري اول خو ټولو ته مبارکي وایم افغان ملت ته چې الحمدلله د ملا برادر صاحب اوسنۍ ویډیو مې وکته او ودغه جبار خیل د کابل او جلال آباد چې کومه لاره ده چې هر وخت په لساو کسان شهیدان به موږ ورکول ان شاء الله دا هغه هم ډېره زر د خیره جوړه شو ان شاء الله په دې باندې به شین چې اوس کو ټول ولس ته مبارکي ویو نو ځکه زموږ د ډېر وخت نه په زړه کې د ارمانو د وخت راکې باچا صاحب ته خاص سلامونه یو دقیقه د ما وای فای کې مشکل ده یو دقیقه کوزیږم نه درته کینم زه باچا صاحب نه دا پوښتنه کوم چې باچا صاحب ته حقیقي د افغانستان او کنه ماته د پیښور ښکارېږي د 400 ستا پروفایل ستا هغه چې ما کتلی ده ته ماته د 400 ښکارېږي کله یو ډول ته ګډېږي او کله بل ډول ته ګډېږي ډېرې بښنې سره ډاکټر صاحب دا ډاس د باید نه وای کړی دا غلطه سخت ژوبل شوې دا ډاس د باید نه وای کړی مهرباني ګوره خدای قسم ده چې څوک د عالمانو خلاف په قرآن خدای پاک یې شرموي الله جبار تاسې د علماو توهین کړی ده یو منټ جبار ته د 400 مهرباني وکړه ما نه پوښتنه وکړه ډاکټر صاحب ته اول خو به ډاکټر صاحب په ډېر احترام خبر وکړم تا د عالمانو توهین کړی ده خدای پاک یې داسې شرموي لکه دا اوس په ظرف د 150 سکندو کې خدای پاک وشرموي خپل ټوله سوادي تا ته وښیي مهرباني اول خدا دی چې ډاکټر صاحب ډاکټر خو ګوره د ډاکټر شي یا پروفیسر شي یا انجینر شي یا عالم شي د هغې د خبرو نه ډېر خلک زده کړه کوي لکه د هغې خبرې دومره ادبي لکه زما غونده کې دهقان سړی زما غونده کې مزدورکاره سړی بېسواده سړی باید د هغې نه موږ خبرې زده کړو نو چې زموږ د وطن ډاکټران داسې خبرې کوي نو زه به بیا د عام جبار خیل ورونه به داسې ګیله وکړم یا د بل ورونه به داسې ګیله وکړم چې زه باندې دا الزام لګوم چې ته کنځلې کوې ته اوسه پورې دا تا نه ښکاري چې 400 زما وطن دی د افغانستان یوه حصه ده او څومره پښتانه چې دا ټول افغانان دي اول ستا دا دغه دی چې زما ویډیوګانې وګوره زما هر شی وګوره چې زه افغانستان ته تلم په هر انګور سیزن کې زه تلم کارابا زه تا ضرور نه چې تا ته دا څپۍ درکړم ته راځې دومره غټ او کله وی چې یو ډول ته ډبېږي او کله بل ډول ته ګډېږي جبار خیل صاحب نن ما په موبایل کې مې ګوتې والي په 2019 اتلسم کې مې دا ویلي چې افغانستان کې باید نور دغه حکومت چې دی د اوسني نظام ته دغه شي د طالبان ته ورکړی شي ځکه زموږ 300 روزانه ملي اردو والا یا افغانان په کې شهیدان کیږي دا د اتلسم نولسم ویډیو ده دا ولس بیا وګوري چې دا ماته وایي چې ته کله یو ډول ته ګډېږي او کله بل ډول ته غږېږي دا به دا ولس وګوري دا 2019 ده خوشحالېږي چې هغه وایي چې یو د کلس طالبان مړه دي بل د کلس ولس مړه دی په دې به منافق نامسلمانه خوشحالېږي په دې کې دا واورې دی بیا تاله شخصي کې درلېږم یوټوب کې راشي ستا چینل ستا فیسبوک ختمېږي تا ته ورور اختارونه درکول کېږي دا څوک اختار درکوي دا څنګه اسلامي ملکونه دي چې صاحب مهربانه زه د مسلمانۍ خبره کوم زه غیبېږم زه مړ کېږم دا څنګه اسلامي ملکونه دي چې د پیغمبر علیه السلام توحیدونه پکې کېږي نور په کفري هېوادونو کې داسې نه کېږي په کفري هېوادونو کې به چېرته یو ځای وګوري چې چېرته به یو قرآن یو کافر راوالي وبېسوځي نو ټول مونږ هلته خپله سوځو په مدرسو باندې بمباریانې څوک کوي دا قاریان څوک شهیدانوي دا د کندوز مدرسه ده چې ما په ویډیو کړې ده او دا ویډیوګانې به د ټولې د ولس ته شیر کوم چې د هغه وخت کې ما د حق اواز اوچت کړی ما ته ډېر افسوس ستا په دا خبرو باندې راغلی ډاکټر صاحب چې ته اوسه پورې زه ونه پېژنم چې ټول ملت ما پېژني زه الله ته به جواب ورکوم زما په قبر کې نه اشرف غني سملي او زما په قبر کې نه ملا برادر صاحب سملي او نه هیبت الله صاحب سملي چې ته
په دغه الفاظو ته ماته وایې چې ته کله یو ډول ته ګډېږي کله بل ډول ته ګډېږي ما هغه وخت کې هم دا ویلې چې دغه جنګ چې دی دا پردی جنګ دی ما هغه وخت کې ویلې چې دا ډرامه موږ سره روانه ده په دې کې افغان وژل کېږي چې هر طرف ته اوس تاسې سره څه شی دی چې موږ پوه شو چې دغه ما وخت خو د دې جبر خیر وروړه که نه بالکل د غږ راځي بالکل ما ته تاسې ووایه چې تاسې د کوم طرف نه راځئ د سپوږمۍ نه ځان راګوزاروئ د اوسنی حکومت ختموئ د امریکې د طرف نه راځئ د پاکستان د طرف نه راځئ د ایران د طرف نه راځئ د وروسته طرف نه راځئ ځکه دغه ټول خو تاسې ویاوئ چې د طالبانو باندې خو تاسې الزام لګوئ چې تاسې د پاکستان غلامان هستئ نو که تاسې د پاکستان د طرف نه راځئ خو بیا خو تاسې د پاکستان غلامان شوئ که تاسې د وروسته خوا نه راځئ تاسې ته دا الزامونه خو تاسې ټول په دې لګولي دي بس یې د خدای په لحاظ باندې دا 20 کاله پردي بچي ووژل د ملي اردو والا هیلې هم خرڅې کړې پوستې هم خرڅې کړې ډالر هم پرې واغستې هغه ځوانان زموږ د ننګرهار د